یو بزرگ ته چا زوی راوستو وی چې دا ماشوم می ګوړه ډیره خوري، غاښونه یې ټول خراب شو. هغه وی سبا یې راوړ. چې سبا یې راوستو نو ورته ویل چې بچیه بیا ګوړه مه خوره. ویل ښه. نو ورته وی صاحب دا ټکې خو پرون هم تا ورته کولی شو، زه دې بیا ولې را په عذاب کړم؟ ورته ویل بیا مې ځکه را په عذاب کړي چې پرون ما په خپله ګوړه خوړلې وه. نو که ده ته مې ویلی وی چې ته ګوړه مه خوره نو په ده بیا څه اثر کوي؟ که تاسو خیال وکئ زه وړوکی وم، په خبرو پوهېږئ، زه وړوکی وم نو موږ به د شلتالانو ګټ کې راټولول او په دې باندې به بیا لوبې کولې. نو واړه و چې راته ووایي چې په هغه زمانه کې دا د اوس یې په اسلام آباد نوم ایښی دی، په جنګیر پوره کې د ډمو بازار و. اوس پکې دا چوغې موغې او دا کپړې دا خرڅي، اسلام آباد نوم یې پېښی. اسلام آباد آسان نوم دی، په هر ځای خلک پنډای کې هم په اسلام آباد نوم ایښی دی، که هر څه پکې کېږي خو اسلام آباد دی. دا د ډمو بازار و. نو هلکان ووایي چې راځئ دا ډمې شلتالان ډېر خوري او هلته ډېر ګټکي پراته وي، نو راټول به کړو. نو مونږ لاړو د ډمو بازار ته، په لاندې کوڅو کې هم شلتالانو ګټکي راټولو. نو یو ډمه جاړي بلخانو کې به ناستې وې، تاسو د هلکانو ته پته نشته، زړو زړو لیدلې وې. نه زمونږ د دې کلي نیم هغه وخت کې یو لیدلی، اوس هم چې راشي ما ته مخامخ دا سترګې داسې ټیزنې غوندي. نو یو ډمه جاړي، نو یو بلې ورته آواز وکړو. په دې بلخانو کې به دا ډمې داسې په کړکۍ کې ناستې وې، ځان مان به جوړ کړی و، خلک به ولې تله راشي. نو یو بلې پې آواز وکړو، ویل ولې جاړې؟ نو هغې ورته وایي چې اینې مخامخ پلانی ډمه چې ده ما ته وایي چې ته توبه وباسه. نو ویلې زه لا پیدا هم نه ومه چې دا راوتې ده او ډمه شوې ده، نو دا توبه نه وباسي او ما ته وایي چې ته توبه وباسه. په کار خو دې ته دي چې اوس زړه شوې ده چې دا توبه وباسي. نو عزیزانو یو ډمه بل ډمې ته ویلی شي چې ته توبه وباسه. یو بزرگ ته چا زوی راوستو وی چې دا ماشوم مې ګوړه ډیره خوري، غاښونه یې ټول خراب شو. هغه وی سبا یې راوړ. چې سبا یې راوستو نو ورته ویل چې بچیه بیا ګوړه مه خوره. ویل ښه. نو ورته وی صاحب دا ټکې خو پرون هم تا ورته کولی شو، زه دې بیا ولې را په عذاب کړم؟ ورته ویل بیا مې ځکه را په عذاب کړي چې پرون ما په خپله ګوړه خوړلې وه. نو که ده ته مې ویلی وی چې ته ګوړه مه خوره نو په ده بیا څه اثر کړی؟ نو عزیزانو عرض مې ده چې نن د ملک واګي چې د چا په لاس کې د دې قماش خلق کومو کرتوتونو کې چې په خپله مبتلا دي، د هغه کرتوت که ما ته ووایي چې ته دا کار مه کوه نو په ما به اثر وشي، یا زه به یې ومنم چې ته زما نه مخکې دا کار ولې کې، نو چې ته ما نه مخکې په خپله کې نو زه به څوک. لکه یو بزرگ وی چې اذا کان رب البیت بطبل ضاربا، اذا کان رب البیت بطبل ضاربا فلا تلومن اولاده بالرقص. اذا کان رب البیت بطبل ضاربا، چې د کور مالک د ماشومانو پلار دوپړی غږی، پلاری دوپړی غږی، نو که ماشومان ورته ګډ شي نو ماشومان یې ملامتول پکار دي، ځکه چې پلار یې دبلې ماري نو زوی چې دی هغه په ګډېدو باندې ملامت کول نه دي پکار. نو عزیزانو عرض دا و چې دوی څه وایي نو دا دروغ وایي. چې څه وایي که د جمهوریت نامه علي نو دروغ وایي، دروغ وایي. ته ورشه په ټول پاکستان کې دا کوم الیکشن چې دوی وکړو چې د دوی دال پکې نه ګلیاویږي، ځکه چې په مسلم لیگ باندې د اسمان نه وحی راغلی ده چې په پاکستان کې د بل چا ځای نشته سوا د مسلم لیگ نه. نو چې د دوی دال پکې نه ګلیاویږي، هلته وګورئ په ملک کې شوي الیکشن کې څه لوبې کوي لګي چې د دوی دال پکې نه ګلیاوي. بیا دا ملک صرف د هغه چا دی چې د چا په لاس کې اقتدار وي. نن د قوم بچي MA او LLB او BSc او BABT او ډبل MA کړي دي، کلرکی ورته نه ملاوي، او ته ریټایر فوجیان راولې
چې چرته سوره خالی پاغي کې ریټایر فوجي ورننه با نو د عمل د دوی د پلار جیګیر دی. ریټایر معنا څه ده؟ انګريز به ریټایر کندم توي چې د ارث نه وته د بوسنور کور ناسي الله الله بکای د مزدوري او د نوکرای قابل نه. نن کله چپړاسي زه خالی شم ال ریټایر فوجي را نوې فورس جوړیږي. تاسو کما کلیه په خبره پويږئ نه. مړ پدې ما چې زمون ژوند د لیونی خوب ده. زندگی خواب ہے دیوانے کا نہ سمجھنے کا اور نہ سمجھانے کا. ژوند زمون د لیونی خوب ده. لیونی چې خوب وګوري نه په خپل په پويږي او نه بل پويولې شي. نن د پاکستانیانو ژوند چې ده ا د لیونی خوب ده. پويږي نه تنظیم نو کیږي او نو فورس جوړي دوی لګیا دي او په نوې فورس کې پنشنیر فوجیان براولي او هغه تانیداران لګي او یا با دابا خپل پکې لګي. د بابا د خپلوانو کور وران دی وزیر اعظم تا چې 5 نکاتی پروګرام نئی روشنی سکولونه کولاو کړی دي. نئی روشنی سکولونه په دې سکولونو کې چې دا د قوم او بچیو قوم سبق وایي دا بکای څه چا چې ویلي دي دا غي ځای چرته ده. بیا وګورئ دا پالیټیکنیک کالجونه چې دي پالیټیکنیک میرټ دوی خاده 900 نمبر. اوس پالیټیکنیک کې څه ترکانی او جولاګيري او نداپی او خدا کا سبق دے کنه دا غي میرټ 900 خه. بیا غي د پارا وفاقي گورنمنت عظیم فند ورکړی دی چې دا کالجونه ډبل شفت کوي. سحر کلاسونو کې چې الکان نه ځایږي نو هغه د پارا شفت ډبل کوي. د پالیټیکنیک ډایرکټران او سیکریټریانو نه تپوس بسو کوي چې مرکزی حکومت کم فند ورکړی دی تاسو د پالیټیکنیک کالجونه ډبل شفټونه کوي ولې نه؟ ما خپل نه دی لیدلی. زه نه ټي وي ګورم او نه ډرامې ګورم او نه ماته پته شته. خو چا راته وایي چې په ټي وي کې یو ډرامه کېږي چې اره دوکه وکړي نو هغه سړی ووایي چې دا کانې ونه کړو څه به کړو څوک یې تپوس کوي. پوس پرې کړی او شرمېدلی حکومته ستا په ټي وي کې تا نه پرتګو باسي او جامې در نه وویستې شرمېدلی ته په دې هم نه شرمېږي. او ما اورېدلي چې داسې شی نه دی چې هغوی ورپسې لکۍ نه دي تړي. داسې شی نه دی. تاسو به ګورئ ټلویزیون خو تاسو سره شته مبارک هم شه ګورئ په رڼا ورځ لوټ لګېدلی دی بازار لګېدلی دی تپوس والا څوک نه. دا ملک د دلی راجا دی وای دلی کا راجا مویا کوئی رونے والا نہیں جڑا والا پہ څوک نشته. دام سم ملک دی چې د کم ملک وزیر اعظم د چواړیانو د جمعدار فیصله په ټوله ورځ کې ونکړې شي هغه وزیر اعظم د دې قابل دی چې د دې ملک وزیر اعظم پاتې شي. پرون چې پېښور ته راغلی و د کمیټۍ میر څه شي خو د چواړیانو مشر جمعداري کنه دا فیصله یې ونکړې نو ناکام لاړو. داسې ملک دی. نو دا تاسو ته په غوسه په دې چې څه خبره راغلې نه تاسو پرتګونه ایستي او بیا میدان ته د شپې په 2 بجې پوسټرې لګوئ په 2 بجې صاحب په دیوالونو لیکل کوي آپ کی قیمتی ووٹ کا حقدار فلانی خان. خو سپلانی خان ته وګوره د دنیا غل ډاکو بېمان درنده هغه قوم د پاره تاسو پوسټرې او ټول دیوالونه لیکي کنه لیکي. یو مولا ولا په بنو طرف افعل شو مال خو شو چې خدای دې د مولام کور لکه تاسو کې د چواړیانو جمعداري کې به فعل شو د چا مقابله کې د یو خان مقابله کې خلقو څه وي مړه مولا نه څه غواړي. اوس د جمعه ته ورځو موږ وظیفه بخورو بیختی زاده خان دې کنو ته نشلې توري چې خو ملایي اله په دې نیت خلقو وټ ورنک
نن زمونږ ایمان د شنو چایو پیاله ده او زمونږ ایمان د تورو چایو پیاله او زمونږ ایمان د واده خټ کېدلې وریجې دي په دې زمونږ ایمان خرڅېږي یا زمونږ ایمان د کچرو کباب او روټۍ دي ورشئ په کچرو کې ګوانو ګورئ بیا مالدارانو ګورئ بیا ملکانو ګورئ بیا تصدیق کنندگانو ګورئ په کباب او روټۍ د دوی ایمان نو ایمانونه نشته کاکا ما امید لرئ او ما په تمه اوسئ کوم نظام چې زه بیانوم تاسو دپاره زما خپله بیړۍ غرقه ده زه به تاسو سره کاږم یا ستاسو بیړی به څه پار کړم تاسو ووایئ په ایمان چې یو پلیت تاله وي زه په منځ کې ناست یم او تاسو رانه ګیر چاپېر ناست یئ زه ځان ته پاک ویلی شم ویلی شم که زه ووایم چې زه پاک یم او تاسو ما نه ګیر چاپېر پلیت یئ نو ما ته به دا ووایئ چې خوله دې کې دې دانه وخېجه نو ته خو په منځ کې ناست یې نو ځان ته څنګه پاک وایې نو ستا پاکستان نن پلیت ډنډ دی مونږ یې په منځ کې ناست ځان ته پاک نشو ویلی نو عزیزانو عرض مې دا و چې انسان الله ممتاز کړی ولې دی د ټول حیواناتو نه الله دته امتیازي شان ولې ورکړی دی ځکه چې یوازې عقل د ده د ژوند جوړولو دپاره کافي نه و هغې دپاره یو معین او یو مددګار پکار و یوازې عقل دا یو سړی پرون راغلی و 13 ورځو کې یو وفد راغلی MRCA فرانسیسی اسپتال دی په جی ټي روډ باندې MRCA فرانسیسی اسپتال دا هغې مشره د فرانس انګریزه ده او دغه اسپتال چلی فرانسیان هغې کې ملازمان دي مسلمانان کابلیان بیماران وغیرہ وغیرہ هغه انګریزه پکې مسلمانان مونځ ته نه پرېږدي یا که د روژې نوم والي هغه ورپورې ډرامې کوي که د حج نوم والي یا ورپورې هغه انګریزه ډرامې کوي دا 13 ورځو کې یو وفد راغلی او پرون بیا دا یو سړی را نو ما هغه ته ووایي چې بچیه دا د اسپتال دی د چا د فرانسیانو دی وی چاو مشره والا غیره لګلې ده وی چاو امداد والا غی ورکوي وی نو مالته په اعتراض کولی شرعي نظام امریکې لا نه دی غوښتی کینو څه پورې به وختي راغلی او 200 کاله ته د تاج و تخت برطانیه لاندې غلام وې او 40 کاله وشو چې ته د امریکې غلام وې ستا خپل دي څه شي نو ما هغه ته وایي چې زه به تقریر کې ووایم خو دوی دا زما مثالونه به م اورېدلي چې یو شرمېدلی بل شرمېدلي ته نشي ویلی چې ته ولې داسې ویلی شي نو ستا د پاکستان حکومت وړاندې نه جامې وتې دي او دین او اسلام پورې خندا کوي ستا د پاکستان په محکمو کې افسران داسې تیر شوي دي چې په جوماتونو کې بانګونه بند کړي چې دا د شپې ما د خوب او باسي بانګونه یې بند کړي نوکران یې د بنګلو نه ویستي دي چې منځونه کوي نو لاړ شه کور کې کښېنه دا د منځونو ځای نه ستا د پاکستان افسران په مجلس کې ناست خلقو ته ویلي دي چې زه روژې نه نیسم What is روژه روژه سي ستا د پاکستان دا خسی مالداران دوی په مجلسونو کې ویلي دي چې مړه روژه خو هغه څوک نشتی چې اوړه ورکرني او دا ټکی هغه چا کړی دی چې پلارانې ما لیدلي چې د هندوانو لوښي به یې وینځل او د هندوانو د دوکانونو بوره یې به یې اوچتولې هغې سره د پاکستان د برکته چې پیسې رالې نو هغې ویې روژه خو هغه څوک نیسي چې اوړه ورکرني دا ستا د پاکستانیانو حال دی نو ته د فرانسیسیانو نه به څه ګیله کوې او خو دي بي دي نه نو سړي پاتې نه دي روره په ملک صفا خبره ده سړي پاتې نه یو کوچی له ښځې راغلې ویل خورې مبارک سه هغې ویل ولې ویل ابا دې ملک سه پلار دې ملک شو مونږ په دې قبایلو کې د ملکۍ پسې خلک ډېر زور کوي که نه جي او بیا دې قبایلو څه خاص پټکی ساتلی چې تحصیلدار صاحب سره ملاقات نو شمله ممله او که نه داسې ځان مانې غوړ کړی چې تحصیلدار له ورننوځي ورته وایي کښېنه نو چې دی کور ته راشي نو کور ته وایي چې ښځې خدای پرستې چې صاحب له خو ورننوتم که نه چې داسې خو یې کوس پاس راته وکتو و په کړسې کې یې کښېنولم
وخلا چې ډېرې خواږې خبرې را سره تحصیلدار اوس تحصیلدار څه تحصیلدار څه خدای پر راسته که زه په پېښور کې په تحصیلدار پوز هم پاکه کړم پوزه نو قبایلو کې تحصیلدار چې دی هغه هم د دغه اسمان نه را پرېوتې او کور ته چې په حجره کې چې کښېني صاحب له لاړ وم هغه چې ډېر عزت دی ما وکړ په کرسۍ کې کښېنم نو کوچی ته ښځې راغلې ویل خورې مبارک سه ویل ولې ویل اباد یې ملک سه نو کوچی ویر وکړو مخ یې ووالو ورته ویل خورې قیامت وی چې ولې ویل سړي ټول خلاص شو چې د ما با ملک سه سړی اډو چېرته پاتې نه شو چې زما پلار ملک شو نو وروره په پاکستان کې سړي خلاص دي تاسو راشئ دا ستا د دې صوبه سرحد هیلث منسټر هیلث پیژنئ څه ته وایي څه ته وایي هیلث یریږئ ما زه بلا نه یم هیلث منسټر د صحت منسټر د دوایانو منسټر د اسپتالونو مشر ستاسو د په خدای قسمی چې دا لږ تپوس خو کوي چې د دې صوبه سرحد د صحت منسټر چې دی د هغه تعلیم څه دا کار خو لږ کوي د ملک اعلی تعلیم او اعلی نظام او دوایانو نظام هغه وګورئ او بیا وزیر وګورئ او دا وزیر قابلیت یې وګورئ نن زه یو خرابه دوایي به تاسو راشئ په کورونو کې دوایانې جوړېږي کورونو کې او دا کیمسټانې خرڅوي او بیا د متعلقه ډاکټر او ډاکټرې سره ملو وي نو د کور جوړ کړې دوایي چې دا هغه ډاکټر په کمیشن باندې او هغه ډاکټره په کمیشن باندې لیکي او هغه کیمسټ ورځي د کور دوایي ته ورشه اسپتالونو کې وګوره کروڑونو روپو دوایي اسپتالونو ته راځي یو ډسپوزیبل سرنج چې په 1 روپۍ کېږي عام د اسپتال نرس به درته ووایي چې ورشه ډسپوزیبل سرنج راوړه خو سړی نشته که نه که سړی وی نو بیا به د دې ملک دا حال وی بیا به دا ملک داسې وی تمام متعلقه محکمې چې دي عاملاو یو وزیر چې اوس یې ویستی دی یو ډایرکټر ماته اکسین خط راولېږلو چې 3 لکه روپۍ رانه اخیستي دي چې ډایرکټر کوم دی او تر اوسه یې ډایرکټر نه کړم لږ په جمعه کې ووایه مال ډېرې ښه کړي دي ستا د خدای کور په هغه اکسینی وباسي ویران دي کې خدای ستا کور د بد لیوه بچیه 3 لکه روپۍ چې تا ډایرکټرۍ دپاره ورکولې خو په اکسینی کې به تا د خلکو بیړه تباه کړي نو 3 لکه روپۍ دې ولا پیدا کړي سم کار یې در سره نو عزیزانو سړی نشته تپوس والا نشته یو سړی او ښځه به ترې ډېره یېرېده او یو ناډو یېرېده وی هلکه څه چل دی تا نه ښځه ډېره یېرېږي او ما ناډو یېرېږي وی وروره ما خو واده وکړو کور ته رالمه ړومبی شپه وه کوټه کې پیشو میاو میاو وکړه ویل چاړه مې راواغستې وی څو چړې مې ښځې مې چا چاړه او زما سترګې وکتې هغه چې یېرېدلې ده نن هم یېرېږي د جنیجو صاحب هم د شپې پیشو کوټې ته بوتلې ده چې پیشو یې بوتلې ده چې هغې میاو کړي دي ده چې چاړه راغستې ده چې پیشو یې په چاړه والې ده نو ښځې ورته ووایي چې وی هغه ای ترنکو او مردن گربه شبی اول اوس پیشوګانې مه وجنه ما په ړومبی شپه ته پېژندلی نو دې محکمو دا سربراهان پېژندلي دي ځکه نن ستا په محکمو کې علالعلان بازار لګېدلی دی لوټ لګېدلی دی سره سترګه دې وه دولت ته و په پاکستان کې اوسېږه سره سترګه او دولت ته نه و په وخت ځان لږ کوتی که نه او پکې ځان خښوه ستا ځای په دې ملک کې نشته نو په نفس حیوانیت کې څومره ذیروح اشیا چې دي دا ټول مشترک دي دا ټول حیوانان دي او دا ټول د خدای مخلوق دی انسان چې الله پاک په ټولو حیواناتو کې ممتاز کو او په ټولو حیواناتو کې خسته شکل
او خسته هیئت او صورت چې ده هغه انسان ته ورکړي. تاسو څومره زیروح اشیاء چې وګورئ نو په دې ټولو زیروح اشیاءو کې خسته صورت چې ده هغه د انسان ده. ما په خبرو پوهېږم. خر او انسان ودروا او چاته ووایه چې دا خر خسته ده که دا سړی خسته ده. سنډا او انسان ودروا، غوی او انسان ودروا، وغیره وغیره. او دا خبره اوس چې انسان په ټولو مخلوقاتو کې په خسته صورت پیدا ده، نو دا خبره هم خدای کړې ده، دا زما ایجاد نه ده او نه زما خبره. الله ویلی دی چې لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ما انسان پیدا کړی دی په ډېر خسته صورت باندې. نو دومره تاسو هم ټول پوهېږئ چې ښه خلقت او ښه صورت په ټول کائنات کې زیروح اشیاو کې دا صرف دی. نو چې څومره د خلقت او صورت خسته خدای جوړ کړي، نو داسې د رهنمایي هم الله پاک په خسته صورت باندې کړي. 1,40,000 پیغمبران علیهم الصلاة والسلام دا صرف د دې انسان د رهنمایي د پاره خدای را لېږي. او تاسو ته پته ده چې دنیا کې هر یو شی چې تاسو خسته وګورئ نو دا دلیل د دې وي چې دا دروازه ده یا دا دیوال ده یا دا چت ده یا دا سرک ده یا الماره ده یا کرسی ده یا میز ده. نو چې دا تاسو وګورئ نو دا یقین بم ضرور راشي چې څومره یو جوړ شوی شی ښایسته وي نو دا دلیل د دې وي چې د دې جوړونکی به هم ډېر ښایسته وي. ځکه چې هر موجود دا دال وي په موجد باندې. څومره موجودات چې تاسو په دې کائنات کې وګورئ نو دا دلیل د دې وي چې دا موجوداتو د پاره څوک موجد هم شته. بې موجده یو شی په وجود کې نه راځي. دا تاسو ویلی شئ په دې جومات کې ناست چې دا زما خولې ته مخامخ چې کوم لوډ سپیکر دی دا په خپله جوړ شوی دی، دا ویلی شئ؟ یا دا زوړند پکې چې دی دا په خپله جوړ شوی دی، یا دا لنټر چت چې دی دا په خپله جوړ شوی، یا دا د دروازې چې دی د جومات دا په خپله جوړې شوي. دا ټول څیزونه که خیال وکړئ دا موجودات دي. او هر یو موجود چې وګورئ نو هغه دال وي په دې باندې چې د دې څوک موجد شته او د دې څوک پیدا کوي. نو عزیزانو که یو دومره غوندې اوسپنه چې تاسو وګورئ ټول جومات ته آواز رسوي، ستا عقل دا نه مني چرې هم چې دا اوسپنه په خپله را جوړه شوې ده او مشین یې جوړ کړی دی او آواز پکې پیدا شوی دی او دا به چرې ستا عقل ته راځي. نو چې د دې دومره وړوکي شي متعلق ستا عقل ته دا نه راځي نو بیا دا ځمکې او اسمانونه او دا دومره عظیم نظام د دنیا چې دی دا به د عقل ته څنګه نه راځي چې د دې هم څوک پیدا کوونکی نشته. دا په خپله لنډ دا انور وګورئ، د نور سترګه وګوره دې ځای نه د ننبعي د یو روټۍ عمره ښکاري او دا یو سترګه د نور چې ده دا د دې ټولې دنیا د ځمکې په 8 مقدار له لویه ده. دغسې دا سپوږمۍ وګوره دا د دې ځمکې په مقابله کې داسې ده لکه په یو لوی شکور کې چې 1 روپۍ واچي. عزیزانو دغسې دا یو ستوری. نو دا ټول موجودات دي او موجوداتو د پاره موجود چې دی دا ضروری دی. ایس موجود بے موجد نه. نو اول خو به دا ومنئ چې په دې کائنات کې د کائنات موجود چې دی دا صرف د پروردگار عالم ذات دی، بلې څوک نه. بیا دا ټول کائنات د خدای ملک دی او مالک ته هر وخت اجازت وي چې هغه په خپل ملک کې هر تصرف چې ستا پټی دی که ته په خپل پټي کې الوګان کرې نو تاسو منې کولی شي، یا پکې کچالان کرې نو تاسو منې کولی شي،
یا ته پکې جوار کرے نو تاسو منې کولې، یا ته پکې غنم کرے نو تاسو منې کولې، یا ته پکې اپیم کرے تاسو منې کولې، ځکه چې ستا ملک دی، ته چار څه پکې کې. تاسو وګورئ د پاکستان حکومت زړه پړکو چاودو د چې اپیم مه کرئ، اوسو کې منی نه، ټوله دنیا اپیم کری لګیا. اپیم ولې مه کرئ؟ ولې ما ته حکومت ہوئی چې گندب کې خلق اپیم کری او دې نه دا هیروین جوړي، دې متعلق د علماء ته تقریرونه پکار دي چې الکه دا اپیم مه کرئ. نو ما ورته وی چې دا خو ډېره ښه خبره ده، زما هم دا رایه ده چې اپیم مه کرئ. خو یو خبره درته کوم، بله خبره ده چې په پاکستان باندې نن حکومت چې د چا دی دا غوی د عقل جنازه وته ده، هغې کې عقل نشته، پوهېږي نه سبا پیژني او نه ماښام. یو سړي ته چا ووی غلا دې وکړه بیړه دې غرکشه، آخرت کې به څه کې؟ هغه ورته وویلې چې آخرت کی خبر ہے کس کو، آخرت کی خبر ہے کس کو، یا تو آرام سے گزرتی. آخرت چاته پته ده؟ خبرې د دې دنیا کوه چې غلا مې وکړه، ډېر مال مې ووالو، مزې به پې کوم، دنیا کې به خورم سکم او عیش به پې کوم. د دې بدبخت قوم نظر چې دی هغه په آخرت باندې نه دی. دوی وقتی طور مفاد ړانده کړي دي. نو کم ملک د ملک سربراهان چې وقتی طور مفاد ړانده کړي وي، داغه ملک انجام داشي چې هغه وران شي، ملک تباه شي، یا خدایي آفت پر راشي یا بیرونی طاقت پر راشي او هغه ملک ته قبضه کړي. دوی سره به دا چل کړي. نو د دوی د عقل جنازه وته ده. دوی یې په 16-15 او په شرم نه دي، په دې نه پوهېږي چې دا کار زه کوم، زه په دې شرمېږم، خلق به څه وایي. اوس دوی په خپل ځان کې ټیک دي. دوی وایي چې خلق وینو مونږ ته به ووایي که نه چې دا شرم دی، چې خلق شته نه نو مونږ ته به څه څوک ووایي چې دا شرم دی. خو هلکه مونږ په دې جومات کې چې دا څومره ناست دي او زم کمیس پرتوګ وباسم بربند په دې منبر کېنم، او تاسو هم کمیس پرتوګ ویستی او بربند په دې جومات کې ناست یې، نو په ایمان ووایئ چې تاسو به ما ته ووایئ چې ته بربند ولې، یا زه بربند په منبر ناست یم او تاسو هم کمیس پرتوګ وباسئ او ټول بربند کېنئ، نو زه به تاسو ته ووایم چې هلکه بربند ولې یې ظالمانو جومات دی. زه به ووایم درته که زه ووایم چې تاسو بربند ولې یې جومات دی، نو ته به وایې چې ته خو موږ نه مخکې بیخت یو، زه بربند ناست دی. نو عزیزانو نن قوم هم پرتوګ ایستلی دی، بربند دی، او دوی هم بربند دي. نو خفته را خفته کوي کند بیدار، یو د بل د ویښولی شي، یا یو بربند بل بربند ته ویلی شي چې هلکه ستا دا خانه ښکاري، ویلی شي ورته. که یو بربند بل ته وایي چې هلکه ستا دا ابوی دا ستا چې ښکاري. نو عزیزانو قوم هم پرتوګ ایستلی دی، شرمېدلی. نو حکومت وایي که موږ د شرم کارونه کوو نو دا قوم موږ نه مخکې شرمېدلی دی.